کابل کې د راشد ارمان په نامه د کرکټ اکاډمۍ پرانیستل شوه. دغه اکاډمي د کابل ختیځ پلچرخي په 8 جریبه ځمکه کې جوړه شوې ده. راشد ارمان وایي پلان لري چې دا ډول اکاډمۍ د افغانستان په ټولو ولایتونو کې جوړې کړي. اکاډمي د ما دپاره په دې افغانستان کې ډېره ضروري وه چې دغسې اکاډمي جوړه کړم تر څو وکولی شو نوي ځوانان پیدا کړو. مونږ خو نړیوال کرکټ ولیدل، باید مونږ څومره تمرین وکړو، څومره خپل ځان جوړ کړو نړیوال کرکټ دپاره. نو انشاءالله هدف مې همدا چې په هر ولایت کې جوړه شي، نه یوازې په کابل کې. د یادې اکاډمۍ چارواکي وایي په نږدې راتلونکي کې به د کرکټ د روزنې لپاره بهرني روزونکي وګماري. د بیټینګ کوچ او د فیلډینګ کوچ او د بیټینګ کوچ د درې مونږ علیحده راغوښتیم دي او رارسېږو انشاءالله. نه تنها دلته مونږ کوشش کوو په ننګرهار کې په خوست کې چېرته چې ډېر کرکټ یې مونږ غواړو هغلته هم خپلې څانګې پرانیزو. د افغانستان د کرکټ د ملي ټیم لوبغاړو د دغې اکاډمۍ د پرانیستې په مراسمو کې وویل چې د دا ډول روزنیزو مرکزونو جوړېدل د افغانستان د کرکټ د ودې لپاره ډېره ګټه لري. د افغانستان د آینده لپاره دا رقم ګډمنټ ډېر زیات ضروري دي. دا تنها نه په کابل کې، باید د افغانستان په هر ولایت کې، ځکه نن سبا د افغانستان کرکټ په نړۍ کې منل شوی کرکټ ده. دا یو ډېر غټ خدمت ده د راشد لخوا نه، ډېره مننه ترې کوم ځکه هغه د افغانستان لپاره په میدان کې هم ډېر خدمت کړی او نن دغه یو اکاډمي د ځوان نسل لپاره د آینده لپاره دغسې یو ښه قدم اخیستی. د راشد ارمان دغه اکاډمۍ 11 میدانونه لري چې په نږدې راتلونکي کې به پکې د بدن روزنې کلب، د لامبا هاوس او نورې برخې هم جوړې کړي. په شاته ځای کې سویمینګ پول پلان نیولی دی، سویمینګ پول سره سره جیم دی، جکوزي ده، سونا ده. باید مونږ هر یو هغه شی چې لوبغاړي ته ضرورت لري هغه مونږ تیار کړو. په پام کې ده چې دغه اکاډمۍ نورې څانګې لومړی د ولایتونو په زونونو او بیا په ټولو ولایتونو کې جوړې شي.